زما تاج محمد خان نوم دی په ممتاز ممتاز نوم خپل په تاج محمد خان مشهور نیم د پلار مې محمد حسن نوم دی پولیس را سره د سکولو هغه نیولي منشیات دا مې ټولو سره قرآن قسم کړی دی چې ان شاء الله بیا آئندہ لپاره بیا داسې نه کوم آئندہ لپاره به ان شاء الله په قرآن قسم چام وي چې ممتاز داسې کار کړی نو بالکل چې څه جرم تاسو وایې نو ما نه بالکل بیا سټ کلم کې خوب اسمه بسم الله الرحمن الرحیم جو ڈی پی او صاحب چارسدہ جناب عرفان اللہ صاحب په ہدایتو باندې په چارسدہ کې د منشیات پروشانو خلاف چې کم زمونږ مهم دی هغه الحمدللہ کامیابی سره روان دی. دې سلسله کې دا یو ملزم دی ممتاز عرف تاجی ولدی محمد حسن سیکنا شابڑا دا دی نیولې دی د دنه 1640 گرام چرس 5 گرام آیس او 6 گرام هیروین دا دنه برامد شوی دی. د دې خلاف پراپر مقدمه رجسٹر شوی ده. دوران انٹروگیشن د نورم سین کې شفاعت کړی دی باغی باندې ان شاء الله مونږ کار کوو او دا چې کوم زمونږ د افسرانو د کوم مشن دی دا 400 دا به ان شاء الله مونږ د منشیات فروشونه بالکل پاکو ان شاء الله منشیات فروشو ته زما طرف نه او زمونږ د ټول دغه طرف نه دا پیغام دی چې بای یا توبه تایب شي او چینی نو بیا به مونږ د هغه خلاف پراپر قانوني کاروي کوو او دا ان شاء الله دا زمونږ مشن دی چې د 400 نه به مونږ دا ګن صفا کوو ان شاء الله دا 400 عوامو سره زمونږ وعده ده ان شاء الله.